گرانکتن کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہو نور اسلام پروگرام سرا مفتی عبدالغفار قادری ساس و خدمت کے حاضر دے قدردان و درجم مبارک اور روازبان دے ساس و علم کے اضافے دا پارا دا عمل اصلاح دا پارا دنیا ہم خیستہ کول د پارہ اور آخرت ہم خیستہ قول د پارہ نور اسلام پروگرام ساس پر خدمت کے حاضر دے اور قدردان دا سیو موضوع ساز پر خدمت کے روڑے دا ته داغي ضرورت به دوم ډیر کتونکو ته وی ډیر خلکو اصلاح به وشي د ډیر خلکو ته به پوهه حاصل شي او د ډیر خلکو تکلیفونه او بځهنکراغه سوالونه هغه به ان شاء الله العزيز ختم شي نن به مونږه پروگرام کو قدردانو یریدون کې خوبونه باندې هغه خوبونه چې ریسن سان یریږي خوفناک خوبونه انسان لورځي وونو بارا کې قدردان او دا پروګرام څنګه تاسو خدمت کې روډ دیتا سو لایف کال کول کا شي لایف کال باندې موږ سره رابطہ کول شي 0912584544 باندې واتس اپ باندې قدردان تاسو موږ د خپل وایس میسجز پر ټیکست میسج لرالي کې شي دا واتس اپ میرا وتاو تاسو پر سکرین باندې راشي او قدردانو پروګرام کې موږ سره د ناصر شریف خيستا برخه هم وی او د ناصر شریف د بارنه موږ سره پروګرام کې تشریف روړل محترم عابد نور اشرفي صاحب جناب اشرفي صاحب تاسو په خیراله وایو ميرबानी قدردانو ناشریف هم او وروسته لایو کال بهم اخرو موضوع باندې بهم خبرې کو قدردان هر انسان خوب کوي چې کلشپشي هغه خوب کوي روزي خوب کوي چې کل بیا دې خوب حالت کوي نو د تباز اوقات خوب کې داسې شیدونه ښکار شي چې پاغي باندې یریږي دې او یریږي دې پذرک خوف راشي او بعد خلک هغه خوف په خپل ځان باندې تاریکی او خپل ځان باندې هاوی کی او هر وخت هغه یاره د پذرک پرته وي او ډېر خلک دا سه هونښتا قدردانو چاغي شکلاته شانته خوبوبینه نو اغي بیخي اغي خوب لا توجه نه ور کوي اغه خوب مکمل تور باندې هیر کی نو کم خوب د هیرو لو قابل دي چا به هیرو او کوم خوب اغاده نصیحت او د پند اغاسو لوکا بل دي چاينه نو نصیحت او پند اخلو او کوم خوب تبته ورکو کوم نو ورکو قدردان دغه موضوع باندې خبري کیږي تاسو خپل خوب نه مونږ سره کل اهم شیر کوو مونږ تاسو مخکه هم دا خاص کړی دي چې قدردان لایو کال باندې خوب بیانول دی او تفصیل کار دي ټیم پکې لګي تاسو خپل وایس میسج باندې په واتس اپ باندې تاسو خپل خوب رو لګي نو شکل مونږ واتس اپ باندې خوب ورنوبل پروگرام کې مونږ تاسو لا جواب درکو خوب الله او کلمان خوب مې بیانونه زکه چې خوب ډېر طويل وی او داغه پورا خوب چني اوردلي داغه په مطلب باندې دای په معنا باندې په ودل بیا ګران وی نو قدردان شکه له هم انسان خوب وی نه نو داغه خوب ته قتل پکات شتای خوب کما صلی دلی دی کم انسان سومره ډېر رشتیا وای داغه خوب نو هم رشتیا کیږي او کم انسان چې دروغ وی نو داغه خوب نو هم دروغ کیږي نو مول ټول ناول هوم لدا پکار چې خپل اصلاح او خپل جواب باندې اغه خبره او چاغه حقیقت وی اغه رښتیا وي دروغ نزانو ساتو چې سمره انسان رښتیا وي دا خوب هم بیا حقیقت کېږي او اغه رښتیا کوي دا خوب انسان ته چې کل انسان اده شي نو بیا وتاه کار کوي نو اده کېدو په حالت کې د انسان ذهن بیدار وي ټول رشید کم کارونه کې ذهن ورته اغه خبره په خوبه حالت کې مخامخ کړي که د خکارونو کړې وي نو دا غي خکارونو دا غي نتیجه چې کوم ناسونو کې وخت کې الله پاک ښکارا کوي نو هغه وتو خوب کې ښکارا شي او کته ټول رذ د روغ وي د خلکو ته نقصان رسی غلط سوچونه غلط خیالونه د ټول رذ په ذهن کې غرزی را غرزی نو شکر دې ودی شي د بدن خو دوي خود د ذهن بیدار وي د ټول رذ هغه سوچونه خیالونه هغه وت خپل ذهن په خوبصورت کې ورخاره کې چې تا ټول را دا خبر او دغه सूचना کړل نو دا انسانغه خوب یا هغه شانتی وی نو ټول ناول نا موله پکاره چې موږ خپل جبه اسلام کو رښتیا وایو ګنا نه ځانو ساتو نو موږ ساتو خوبونه بیا رښتیا کوي دي بیا قدردانو د دا خوبونو درې اقسام علما کرامو بیان کړی دي د قران او حديث پرانا کې یو هاغه خوب چې هغه د الله جل اللہ شانو طرف نه زېری وی الله پاک راتلون کې وخت کې چې کمکار کون کې د دې داغه مخ کې نظر یو انسان لور کې په خوب کې باذوقان انسان बेरोजगार وی الله پاک په پا بارگاہ کې لاسو نه پرتکې باري تعالی ماتا روزگار راکې ماتا ښه نوکری راکې او الله کریم داغه انسان هغه دعا قبول کې نو راتلون کې وخت کې کمیاشي کې شپګمیاشي کې کال پسو د کم نوکری ملاوی کم کاروبار ملاوی کی نو خوب کې وته اشاره ورکې چې داغه انسان خوشاله شي نو یو هاغه خو به شيته زيره ولیکيږي بشرا ولیکيږي د الله جل شاعن د طرفنا انسان تا راتلون کې وه که کمکار کې دن کې هغه زيره ورکو لکي دویم خو قدردانو هغه وچي هغه شيطانی اثرات دو جنوي شیطان دا غاړي چې زه انسان خپا کما خپل دشمن خپا کما نو هغه شیطان یا انسان ته په خوب کې غلط خبره غلط کارونه د خوف او د یې کارونه مخامخ راولې په خوب کې وته هغه باندې اثر انداز شي انسان چې هغه خوب ویني هغه په خوف کې زیات او یېږي چکله سحر افاسینو ته شکر وباسې چدا یو هو او دا حقیقت نو نو قدردان دغه شانته خوبه بارکه نبی رسول الله صلي الله علیه و سلم مبارک موږ ته تعلیم راکړه دے او اغه حدیثه پاک چې کوم نن موجود افره هم تاکل شوې ده اغه هم دې باندې ده اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک موږ ته تعلیم راکړه دے شکر تاسو یو خراب خوب وی نه نو دا وقته موږ ته سکو اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام بار فرمای چې تاسو د الله جل شانہ پناه او غاړه چې بار تعالی ما دغه شر نه پناه راکې ولما کرام حدیث پاک پر شر کی امید ہے انسان لا ویل بقاتی اعوذ بالله من شر هذا النوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام بار فرمی تاسو خراب خوب ولیدلو نو تاسو داغه نه د الله لشانو پناه غړې کده دانو حدیث پاک تشریح وکومو خو لايف کول باخلو السلام علیکم څوک دکم دینا و علیکم السلام جی خور څنګه یې ښه جوړی کومه خبر الحمدللہ الحمدللہ د ام جنډی لره جی زما دی د څه مالې دی او د بیمارې بارے کیونه مونږ واره کی جی وای دی ا زمونږ معنا یو درمهشته اوسه زماده پرېښنه نو معنا یو ماش موږ کړه چې زو سر مون سر خپل مونږ را ګرځوم او دا ولنه ساری ماسپخین ګني 15 کمه کیندې چې ورمر سره نو د سې سیدي صحیح ها ابل زما داتا عمله موري ਕਰਨ کوي هغه خبره نه دی لماله د سي وزير را کي یو مشکور کي یا د فخم منور دي او د پرشن نه ياري ګملګست وزير را تخرا کي چې زه کومه صحیح دیرو برونو فوټ تاسو کول او کومه یا تا دیرو شکریا تاسو کول راو را. موږ تاسو راتلو باندې خوشاله شو تاسو پروګرام ګور ان شاء الله موږ تاسو لغ بل د خبرې او د سوالاتو ځوابات درکو قدردانو چې کلهم انسان خراب خوب وی نه اکی کریم علیه صلاتو السلام مبارک موږ تاسو ته تا سبق او تعلیم دار راکړی دې چې تاسو د الله تعالی شانونه پنا او وړه اعوذ بالله من شر هذا النوم انسان دغه شانته وي یا اعوذ بالله من شر هذه الرؤيا دغه شانت انسان مختلف الفاظ وباندي یا پښتو کې انسان او شي باري تعالی زدا ستا پناه غواړم دغه خوب د شر نه واخپلې جبا کې انسان د الله تعالی په پناه غواړي شي باري تعالی زستا پناه غواړم دته وی خوب د شر نه اغره نو رسوبه هغه دردانو شکل <سؤال> انسان دغه دوا او صلی الله نبی صلی الله علیه و سلم بارک بیا یو بل تعلیم هم را کړه دې شکل خسترګه او غړې دې دغه خوب ختم شو سترګه او غړې دې نو د الله جل شانو پنا نورست بیا ګس طرفه ګس طرفه درې زره لاړې وته کی او د الله جل شانو دغه پنا او غړې او نبی صلی الله علیه و سلم بارک درېم تعلیم بیا دارا کئ چې دغه خوب چاته وایما چکه کم خراب خوب وډی دلو دا خوب چاته وای ما نبی الله صلوات الله وبارک منه کړه دا خوب چاته مو وای او دا به تاسو ته zarar نه درسي د هر خلک قدردان شي کول دا خراب خوب وي ني اغه خپل ذهن باندې سوار کی اغه خپل ذهن باندې حاوي کی هر چاته وي شه ماده سه خوب وي دو ماده سه خوب وي دو ماده سه خراب خوب وي دو که اغه نروستو چتک قدرتي تور باندې وړووندک بيماري وړوکیوندک تکلیف سه مشکل وتفيخ شي نو دي وي چې ما خو مخ نه خوب ليدلو دا ماده اغه خوب د وجنه دغه تکلیف دغه مشکل پيښ شو نوبیل 1100 نامه بار موږ تاسو کوم طالب را کړه ده دا, دا موږ یاد وساتو چې خراب خوب لیدل نور څه کې د سترګې او غړيږي نو ګس طرف تدريب لري لاړو توکو او د الله جل شانو ہونا پنا او غړو ش باري تعالی ما دغه خوب د شر نه پنا راکې او بیا دا خوب چا بیان نکو دا خوب د بیانولو کابل ندی د یاره خوف اغه خوب دې نو دینا بیان نازن ساتل پکار دي او درهم قدردانو نبی الله صلوات والسلام مبارک چې کوم احادیث او قران پاک کې الله جل شانه د خوب اقسام او اغه ممتاز مخ رازي نو اغه ادراس او احلام دي ادراس او احلام چې کل انسان خوراک کې داسې یوسی ذخري چې اغه په مېده باندې بوج وي یا انسان ذہن کے سوچو نہ ہو کی ٹول رضی و ذہن کے خبر گرزی را غرضی وقف الزان مانا خبرہ زان نہ رات اکڑی ہوئی ہر وقت آئی خبر بارے کے سوچ گئی نو خوب کے آغا خبر انسان تمکا خوب پسورت کے اخکارشی او دا شان ته خوب تعبیر نوی شیطانی خوب تعبیر نوی اغه خوبونه چې اغه د انسان د سوچو فکر یا په مېده باندې بوج د وجنا یا انساني جسماني بيماري د وجنا بعض اوقات انسان ته یو خوب راځي نو اغه خوب تعبیر هم نوی تعبیر صرف دا اغه خوب چې کم خوب انسان ته ډېر زیات اهم کار شي خوب لیدلو له سره د سرګو غړي کې او دا ته اغه خوب یاد هم وی کم خوب انسان نه حیر شو نو یا څه ته دا د خبره نه خدشه دا یو اهم خوب نو کله سهار را پاسې دول روس د نا داخوب هیرش وې ده کدا اهم وې نو دا خبره د په ذهن کې پراته و د نه بهیر نو چکله هر اشوا نو دا خبر دلیل د چا اهم خوب نو دا یو غیر اهم خوب دغه پس سوچ فکر ندې پکار ها چکل استر کې هغه غړې ته خوب یاد او انسان ته ذهن کې خبره پراته وا نو بیا په غې باندې سوچ کول پکار د چا خوب سمانو مطلب ده بیا معنا او مطلب خپل او اصل ندې پکار ډېر خلک د خوب تعبیرون کتاب رواخلی او خپل هغه کتاب ناغيغه خوب تعبیر قتل شروع کړي نو قدردان او څنګه یو انسان خپل ځان د پاره پخپل علاج نشي کوله بلکې علاج د پاره د ماهر طبيب لوړځي اغه نه د علاج حاصلې د خپل بيمار اگر په کتابونو کې د بيمارو علاج شته ده نن سبا په سوشل میډیا باندې په نت باندې هم دا سہولت میسر ده خو بیا هم موږ ډاکټر لوړځو او ډاکټر خپل تکالیف خپل حالات خپل کیفیت بیان کوو اغه نورو سوبیا موږ اغه نه دوا اخلو نو دا شانته د خوب تعبیر هم خپلوا باسر نه دی به کار خوب کې بازوګه داسې اشارات کې لایات وی چې داغه ته توجه ورکول د دا وژنا داغه خوب معنا مطلب بدلې کی چکل معنا او مطلب بدل شي او انسان په هغه باریکه باندې نی پوهه نو کا دردانو ځان ته پرواغه معنا مطلب واخلې شي هغه د وژنا دت نقصان هم رسېدي شي د ذهن ته وسوسې خیالات راتلی شي چې ماته بوست تکلیف ملاوي کې ماته بوست مشکلات به هيږي نو دا غي نه بچېدو د پاره قدردانو په کار دادې چې کل احمد داسې خوب وی نه نا کوي کریم علی صلاتو السلام مبارک یو بل حدیث په پاکي مولا داسه سبق راکړه دي چې تاسو اغه کسته خوب بیان کې چې هغه خيار وی او پتا سو باندې ګران وی او خيار سمجھدار او پتا سو باندې ګران کسته خوب بیان کې چې هغه د خوب علم باندې پويږي هغه نو سوغه بیا تاسو تعبیر بیان کینو هغه بیا ټیکته و خپل تعبیر هغه سل دا منی دي قدردانو انسان ته نقصان هم رسېدي شي او د خوب تعبیر کې د انسان د مزاج د انسان د طبيعت اور شکم باہر موسم دے لکہ اوس د جمی موسم روان دي جمی موسم کې د یو هوب تعبیر بدل وی او چې کله اوري موسم راشي اې کې تعبیر بدل وی نو د انسان د طبیعت د انسان د مزاج او انسان د بهر شکم دنیا کې موسم د اغه وجنه هم په تعبیر کې فرق راځي نه ځکه په خپل قتل ندې بکار بلکې یو خيار او سمجدار کا سره رابطہ کول وکړ دي قدردانو دغه ډیر خلک موږ سره خوبونه بیان نه او دایو عام خوبونه دي چې دا غوته خوبونه مزات تاسو په مخه کوم ډیر خلک داسې خوب وی نه او دا, دا غا خوفناک خوب دغه په ذهن ماند بیا سورشي او هغه هغه په ذهن کې هر وخت فروتي ډیر خلک مرګ وی نه خپل ځان مړوي وی نه یا خپل خاندان کې څوک مړوي وی نه او چې کله سهار راپاشون ډیر زیات خپي او دا سوچ کوي چې کی دي چې زمما مرګ را نه زيدې یاده د افلانی ک انسان د مرگ را نه زه ده نو په خوب کې څوک مرګ وی نه قدردان نو دا مرگ شته دایو تبادله طرف ته اشاره ده چې دغه انسان په دون کې او تبلي را روانا ده څنګه انسان مرګ د وجهنه د دنیا نه اخرت طرف ته منتقل شي او د دغه ماحول بدل شي د دغه عالم بدل شي نو دغه شاته څوک مرګ خوب کې خپل ځان مړ او ویني یا د خپل ورورشدار مړ او ویني نو دغه خوب کې دغه انسان ته سبق ورکو لیکيږي چې اې انسان پتا بايي تبديلی را ورو وړاندا دا اغه تبدیلی د حالات هم کې دی چې بیمار دین او صحتمن بشي، کو غریب دین او مالدار بشي او کو د ګناهګار دین او د وخې انسان جوړ شي نو دغه تبدیلی مختلف کې دی چې د حالات او مطابق بیا اغه قتل شي نو دغه مرک شه دی په خوب کې لیدل دا بد خبره نه ده دا. دا خراب خبره نه ده دا د تبدیلې طرف ته اشاره ده ک انسان حالات خراب دي الله پاک به حالات برابر کوي او کو انسان ګناهګار دین او الله پاک به دغه انسان ته د نکه او د هو هدایت نصیب کوي نو شکلا مرګ سکو وی نی نا پاپل زهن مانداني سرول پکار شه دما مرګ را روان دي او ټولو ځین انسان خپر ناش دي چې کديشي دما مرګ را نه زيد د مرګ وب اسه هم راضي کتر دانو مرګ نه خلاصې نشته دي مرګ برازي مونږ مرته هر وخت ځان تیار ساتو خو سمره جون د الله پاک راکړه دي اغه جون به د الله پاک د قانون د لاندې خوشاله سره تیرو مرغ دراتلو د جناب مونږه خپل دغه موجوده روز موجوده جون دا بمږه خپغان کې نتیرو مرغ خور روان دي مستقبل کې صباح مراتلی شپه صباح مراتلی شپه مرغ د جناب مونږه نانه روز نانه ګنټه نانه وخت بمږه خپل خپغان کې نتیرو بلکې د راتلون کې مرغ په تیارې کې وتیرو نو کدر دانو مرګ دې دلته خبر نه دا کاغه خپل ځانوي کدا په خاندان کې د بل چا وی بلکې دې طرف ته اشاره ده چې الله پاک طرف تعالی سبق درکړې شو اشاره درکړې شو چې خپل اسلام وکا خپل ځان کې تبديلی راووله یا د ګناهونو د الله را پریدا یا د بل انسان ته نقصان رسولو د الله را پریدا یا د غفلت د الله را پریدا څنګه انسان مرګ نه خو هي نو دغه شانت ډېر انسانان تبدیلی هم نه کوي اغي پکم روتين کې روان وي دی غواړی و تاسو دغه روتين دی روان وي کته روتين کې تبدیلی راځي دغه چکم طریقې کار ته سهار راځل دفتر تر سره دفتر نه راتل او بیا کور کې نو اغي دغه غواړی چې دغه روتين د قائم او دایمه دغه روتين خراب نشي نو دغه مرخ شدې تبدیلې طرف ته اشاره او دغه تبدیلی مختلف کې دي شي مختلف انسانانو په اعتبار سره هغه مختلف کې دي شي یو بل عام خوب د کډدان نشم ډیر خلک ویني او اغي دا وجه نه يره کی وي چې باذ خلک فلزان په هوا کی بھی نہیں چیزا ہوا کے علوہ زمان دادے با قدردان و کو مہو لائف کال باخلو السلام علیکم سوکو دکم دینا السلام علیکم والیکم السلام سے خیر دیجی سکر دی خیر دی شکر دیتا تو خیر خیر دیجی تو بشیرائی پر بڑھ خیر ان خبر کو ماسر بیا معلومات کو مکتے سرنا جی جی وائے جی د را د دې لکه نو کې و دي لګي کی بیا نو مراد دې در څومره دې زموږ مخکوه طرف ته راځي کنه جی ندی باندې را خبرو کوي ها او جوا خبره را نینده چې لګي به څل زمن کور کې لګي به چې پاکي دا 400 500 کې توه واه چې دې بار کې تو دې په انګي شهر پر مټ کې نه خبري کوم ښه صحی تاسو سوال موږ ځانทรودي کول تاسو پروګرام ګور ان شاء الله تعالی په دې پروګرام کې جواب درکړی شی قدردانو کله شي انسان په خوب کې خپل ځان هوا کې وی نه شي الوازي ته هوا کې الوازي هوا کې روان دین او دا خوب هم ډېر خلق وی نه او دې د وجه نه غیب خوف کې وی رکی وی نو قدردانو هوا کې الوتل دا د آزادې طرف ته او دا خپل چې کوم موجوده پابند او سختې دي دا غي نو وترو طرف ته اشاره ده چې داغه انسان دا غواړي چې زه د خپل موجوده پابند او ټیکوم سختې دي او کوم محدود جون دغه نه بهر لاړ شم نو دا د انسان کوشش وی چې زه دې پابند نه ما زه دې یو ماحول کې تڑل شي نه ما بلکې ما ته د ازادي حاصل وي نو داغه خوب کې دې ته اشاره د خبرې طرف تدا چې کټره ته دا غواړي چې دا پابند ختم شي او دغه حالات ستا ستا د خوخ برابر شي نو په دې خوب کې وته اشاره ورکړی شوې وي خواړه سره اشاره د دا قطره دانو پاګبانو تفصیل سره خبرې کوو خو وخت شوی د وډو کند کې دمه دمه ته اوس دمه نوسته بیا ملاقات کوو پروګرام کوونکو یو دل بیا پروګرام ته هر کله پروګرام موږ تاسو خدمت کې روړې د خوفناک خوبونو په اړه کې هغه خوبونه چې داغه نه انسان یې رکیږي دای په اړه کې قدردانو موږ تاسو لایو کال په انتظار و تاسو موږ سره خپل سوالات خپل پوښتنه هغه شیر کول شی لایو کال د پاتاسو 0912584544 باندې راپېښه قدردانو چې کله هم انسان په خلځان په خوبونو کې هغه هوا کیو ونی نو دئ کې دته اشاره د خبرې طرف صدا کچره ته خپل فیلډ کې مخه تل لغواړې په خپل کار کې ته مخه وتل لغواړې تابانه کومه سختې دي کومه پابندې دي او تک محدود جون تیرې دنه بهر وتل لغواړې نو تک کوشش شروع کا او هغه کوشش پدایي خوب کی وته اشاره ورکو لیکيږي چې کله د خوب کې د هوا کې روان دي د نګر چاپر سدا څخه کارونه خکاری یا د خطر نظر واتی وته س کارونه خکار شي نو دته خوب کې اشاره ده چې د کارونه اوکا یا د کارونه ځان او ساته نو تبه بلندتوره سه او تبه ازادیت او د خپل خواهش مطابق چې کمه لوې مرتبه واړې اغه مرتبه تبه ته ورسېږي نو هر انسان دا واړې د خپل فیلډ کې مخکې لاړ شمه او د پابندې نو زماته سخت حالات نو سما نو داوی د پاراشیکوم انسان دا خوب وی نی دل پکار دې شپته باندې توجه ور کړی او دته خوب کې شکم اشاره ور کړی شوې دي په باندې دې عملو کې قدردان لایف کال واخلو السلام علیکم څوک دا کوم درنه وعلیکم السلام و علیکم السلام انشاء خبر کوم آشنا ورین جی جی صبح غایر وره زه ما خوب کې او قبر لیدلې او ما ته کسانو چې دا نبی رسلام خبر دی کنه جی حضرت <سؤال> خاورم راوالم نمائی چھے دے مانا رہت ہوئے سبحان اللہ دیر شکریہ تاسو کالو کو تاسو پروگرام گو رہے انشاءاللہ العزیز <سؤال> تاسو بداغی جواب در کریشی کئی کریم علیہ السلام و سلام دیدار دیر خوش نصیب خلقو تا پا خوب کے حاصلی گی قدردان و یاد ساتے چکم انسان تا اللہ جللہ شانو ہوں دا سعادت نصیب کو hope da kay Karim Alaihi Salat Wasalam bar daedar da pa haqiqat ke da kay Karim Alaihi Salat Wasalam bar daedar de da khabar zahn ke ke naway Aqa Karim Alaihi Salat Wasalam bar khulaf farmay lidee da hadise pak ham Imam Bukhari ra nakal kade de Aqa Karim Alaihi Salat Wasalam bar farmay cha z khoob ke ulil ulama aga pa haqiqat ke zili dile ma shaitan z ma surat ke nishirat le محبوب کې د اګی کریم علیه الصلاۃ والسلام بار د دیدار دا ډېر لوې سعادت دغې مبارک مخه انور باندې سترګې لګې دل دا د سعادت نخدا د غې انسان د لپاره دنیا او د آخرت د کامیاب نخدا قدردانو شکل هم چاته د سعادت حاصل شي لو اګی د لپاره کثرت سے درود پاک ویل پکار دی لایف کال واخلو السلام علیکم څوک د کوم نه نه السلام علیکم وعلیکم السلام دې محمد افراسیاب کوته کوم تاسو یې نوتی سي فاجي خیر ده شکر دی الحمدلله مفتي صاحب نو معلومات کو دی, دی خو بار کې کړي جی جی ابر استه مفتي صاحب معلومات پیجي ما روکتو تور ما رو جی د اده ها ټایپو کړئ یو خدای وړو کې ما ته یو د هغه مالک نه جی جی نو هغه د سدښت غونټي مفتي صاحب هغه مارو مونږ پتی شوی کنه جی یو زې ما یو ما سره په خپل ملګری نو اجه ویلکم منګري مفتي صاحب په ایستمو نو یو هغه مارو درشي ما پتی کنه جی ها نو زمات سین دتا کلا کې نو زه راته کاټه پرتی دې پتاستر و ام چې سترګو کې کولو شي تاسو حالي صحیح نو د دې مستی چې تاسو کوټه د تاسو ماته مهرباني صحیح تاسو ډیره مرونه شکریا تاسو کو له کو تاسو پروګرام کو ان شاء الله موږ سره سوالات جمع شوي دي ان قریب موږ اگې جوابات شروع کو تاسو خووب تعبیر مهم بیان کو ډیره شکریا قدردان او شکل <سؤال> اهم تاسو خوب وینئ نو کوشش درته کوي چې موږ سره په واتس اپ باندې تاسو رابطہ کوئ واتس اپ باندې خپل خوب په وای سمسج کې تفصيل سره لیکئ او کوشش درته کوي چې تر تاسو پته وئ چې دا خوب موږ سره ټایم لري د شپې نو هغه ټایم هم بیانوې ځکه بیا د اوقات د ټایم سره هم د تعلق وي د ورځې بل خوبي د شپې بل خوبي او د شپې کې د اول هیصه د نمی شه او د آخري شپې د هیصه دا خوب تعبیر په وختونو کې ډیر زیات فرق وي قدردان او حضرت يوسف عليه السلام قرآن پاک کے دا خوب تذکرہ ملا بھی کہ یوسف علیہ السلام خوب علی دلو اور اللہ, اللہ شانو ہوں آگا نبی خبل والد حضرت یعقوب علیہ السلام تغی خوب بیان کو نو یعقوب علیہ السلام آباد کو فرمایا دہب تا مو بیان ہوا خدا خوب اغیب پا مشمطوب حالت کے لیے دے مفسرین دے فرمائے تقریباً بارہ سال تک عمر ہو او بیا چې کلا اغي داغه خوب تعبیر ښکارا شوو دي نو بعد مفسرین سلوخ کاله اغي عمر لیکره بعد اغي نزيات لیکره دي نو کوم خوب شو دی درشي او داغه تعبیر دا ضروري نه ده چې ځر ښکارا شي اغي کې کالو نه هم تدشي قدردانو په موضوع باندې خبره جاری ساتو وخت شو د ورکو نکدمه دمه دمه ته ورته دمه نو سپیا ملاويګ گرانکتن کو یو دل بیا پروگرام تاہرکلے پروگرام سازو پا خدمت کے روڑے دے خوفناک خوبون پا پبارہ کے انسان یری خوبو و نین و اخیلا سکول پکار دی خوبون پا پبارہ کے قدردان پروگرام سازو پا خدمت کی پیش کرے دے قدردانوں سے نبی علیہ الصلاۃ السلام آباد دیدار چاہتا نصیب شی نبی علیہ السلام و وبارہ فرمائی دے, دے حقیقت کے ذلعد دلما نو داغی مبارک دیدار پا حقیقت کے داغی دیدار دے و دا دیدار خوش نصیب ملاوی ملاویگی اور نبی علیہ الصلاۃ اسلام دیدار دا حصول دا پارا کثرت سره <سرسر> درود پاک ویل پکار دي خ کارونا کول پکار دي غلط نزان بچ کول پکار دي او چا تدا نصیب شي اغي په توره شکريه سمرش مخي درود پاک وي اغي درود شریف درود پاک اغه تعداد دي نور هم سوا کي او نبي رسول الله صلي الله عليه وسلم بارا سره شکرتوم او ساتو رابطه مضبوط شي نو کدادام دوم روحانيت به هم مضبوط شي دوم دنيا به هم خيسته شي دوم اخرت به هم خيسته شي کثرت سره <سرسر> درود پاک ویل پکار دي اغي كريم علي الصلاة والسلام بارا ستاوم او ساتو تعلق به مضبوط شي کدا دانو سواله جمع شوې دي زو یو خور د ساجد مور رابطه وکړه لشه درې میاشه هوښويشه اプレشن شوې دي منځونه قضا شوې دي داغه طریقہ نو قدردانو شې کله هم د چانه منځونه قضا شوې ویر داغه قضا طریقہ اګه دا چې کوم د ادا طریقہ دا څنګه چې سهار مون دو رکات فرض ماسپخین سلور د مازیګر سلور د ماخام درې د ماسوتن سلور رکات فرض او درې رکات واجب دغه وتر واجب نو قدردان دغه دا منډونو طریقه هم دغه د شنګه انسان اداکینو اکه طریقې باندې وقضا با هم راګرځي او خ طریقه دادا چې هر منصرت اګه منډي او قظاره کوي اګه مخ کې هم راګرځولې شروعسته تنا هم راګرځولې شي نو ار یو منثره یو یو منډ راګرته ول دا ډیره خبره ده او کوم خلک چې نفل کوي او اږي باندې قضا منډ نه پاتې وي نو نفل پر ځای باندې اږي لا قضا منډ نه راګرته ول پکار دی ا کله مه انده خوندې رمضان مبارک کې وو اشتماش په باندي یا تاک شپو کې اغي نفلو نہ کړي یو شپه کې سلسلہ رکاته نفل کوي یادا غشتې ډېر عبادتونه کوي نو دا شپو کې نفل په ځای باندې اغي خپل قضا منځن راګړتل دا ډېر د ثواب کار دی ډیر خیر کار داده او ډیر اهم کار داده چې نفل په ځای باندې د کسان دي او فرض مندونو کزار او ګرځي او کوم مندونو کزار شوقدردانو پایي کې صرف د فرض او د واجب قزا برا ګرځي سنت او قزا اغه نشته ده ا دوم پهل ورو ورو رابطہ وکړل چې ملاکه موهرې باندې وغوښراجره د اپریشن نمبر 14 د پاره وظیفه نو قدردانو اپریشن اغه واقع کې کول پکات چې کلم مختلف ډاکټرانو هغه تدا خبر وو کی چې د اخري حل اپریشن دی نو هغه نو مخ کې د ملاد اپریشن نن ساتل پکار دی او دغه د پاره وظیفه اغه یا سلام وصل سل پرو الہ سلم دم کی وکم موهرې باندې پملابه باندې تکلیف ته اخته لاس راکا کی او که چاره نور دواینو سره د علاج سره روهاني علاج سره फरक ناراضي اخري حل اپريشن نه بیا تکړه ډاکټر سره رابطہ کول پکا دي او اپريشن تپيا خارډه کې خپله پکار دي یو بلروط اپوس کړي دي چې ټي وي سکرین طرف ته خپې کول ال تک سکرین باندې احاديث وغیرہ نو دا څنګه دي نو خدایانو اسلام مونږ ته دین مونږ ته ادب خي احترام خي نو خبردار شه انسان چې کلا ناس دي نو دا شانته قران او حديث طرف تخپېونه غوي انسان څمره ادب کوي عمر الله جل شان واګه مقام مرتبہ وکي با ادب با نصیب او بے ادب بے نصیب نو انسان لپاره دا سمره انسان ادب کولی شم راخه خبره دا د مشرانو ادب هم احترام پکار دی دا کشرانو باندې شفقت کول بکار دی دا قران او حدیث ادب احترام ضروری دی اعظم یوبل رو رحم شاه صاحب رابطہ وکړل او دا غي خوب لیدري دی شه خوب کې دا کوي کریم علی صلوات والسلام مبارک قبر انور غي د دلې ده او دا غي نہ خو راغه صدا د ته تعبیر نو قدر دانو په خوب کې سید الاولین والاخیرین امام الانبیا سید الاولت کیا حضور سیدنا آقای کریم روف الرحیم جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ انور قتل داد دا دا حش نصیبِ خبر دا دی کہ اشارہ چھ اللہ پاک بتا تا آقای کریم علیہ السلات بارک روزہ انور دیدار نصیب کی حاج عمره سعادت و نصیب شیتا سوال تک لاړ شي اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام بارگاہ تب حاضریو کې او دغه مبارک د قبر انور ناخو راغه سره کې اشاره ده چې د اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام بارک د بارگاہ حاضرې باندې پتاست فوځات او برکات او د الله جل شان تره رحمت اقبا حاصل شي او بل روخوب لیدل شي کعبۃ اللہ نه ارد گرد کعبۃ اللہ نه چاپی راته طواف کومه نو کدرتانو په خوب کې کعبۃ اللہ شریف لیدل د خبره اشاره د چا الله پاک په تاسو راتونکو وخت کې د حج عمره سعادت نصیب کړي و دا غو وخت بیا کدرتانو د خوب لیدلو ټیم نه پته لګي شي خوب لیدلو شوه د اوله حصہ کې د شپې په اوله حصہ کې په مینث حصہ کې په آخري حصہ کې چې سهار اذان تسمر وخت نږدې وي عمره د اغه خوب هغه تعبیر څرخاره کړي سومره نیمش په طرف ته وی لاغه باندې ټایم ډېر زیات لګی نو قدردانو دغه سوالات ته مو استاد محمد اختر اور سید له اغه جوابات وشو قدردانو په پروګرام کې موږ سره یو بل برخه اغه د قران مجید نه تفندو نصيحت حاصلون د پارا د ام بي کرامو او قران پاکي بیان شوي واقعيات دي نو قدردانو نن د استاد د خپل ځان د پندو نصيحت د پارا د قران مجید نه حضرت يونس عليه السلام اغه واقعي اغه بیانو مو مختصره الفاظو کې دا چې الله پاک يونس عليه السلام په موصل ننوا چې هغه تقریبا نن سوهه عراق کې راځي دغه علاقې ته الله جل شانو حضرت یونس السلام نبی وروډېګلو او هغه خلقو ته د هدايت د پاره غیته زمواري ور حوالہ کړه اغه इलाके بادشاہ او داغه متبعین او ای کی ډیر کم خلکو اغه اسلام قبول کړو او بادشاہ او داغه متبعین ډیر خلکو سرکشی وکړه او دا نور خلکو دا گمراهان خلکو پہانته د الله د نبی اغی په せ استهزاء وکړه دا وی خبره ونه منله حضرت یونس علی السلام الله علی شان طرف نه دا و هی نذور مخ کی دا خبر اغه توکړه چې کتا سود الله علی شان و زاد باندې ایمان نه ورو او دا غلط کارونه نه پرې ته تاسو باندې الله علی شان او عزاد خبر شي او یو نو سلام دا خبر او کړل او د الله جل شانو طرف ته حکم نمخ کې هغه هغه علاقہ پر خدا چکه لا یونس علی السلام هغه علاقہ پر خود هغه خلق وبان لګ وخ پس دا عذاب الہی آثار ښکارا شو وریا دی وبان را له داخلك پوي شو چې اوس کې دیش مون باندې عذاب الہی راتلن کې د عقید الله جل شانو بارګه کې جلاګانې شروع کړل الله جل شانو ته توبو با صله او حضرت یونس السلام علی السلام باندې ایمان ورول الله جل شانو واحد لا شریک منو او خپل هغه مخنی ګناهونه هغه پرې خودل نو الله جل شانو هغه قوم نا هغه عذاب لره کړو دیکه اشاره د دی خبرې طرف ته دا کچره مونږ او تاسو دا الله تعالی رحمت حاصل او غواړو نو ول اصلاح کول پکار دی که څوک د شیطان په لار باندې روان دي نو شیطان هغه لارې پری دی الله الا شان و فلا رب الا روان شد باندہ با الله الا شان رحمتنا راوریگی حضرت یونس علیہ السلام اغا پکشته روانو اور التکشته ناگی سمندر تلاڑو سمندر کی بیادم مئی پخیٹا کی الله الا شان یو صورت او ساتلو اور مئی پخیٹا کی دا الله الا شانو فبارگا کی او دعا او کړه الله شدغه دعا مونږ توصه پټیر مجربدا تخفل مشکلات حل کول د پارا الله الا شان خپل دعا کنه قبول د پارا حضرت یونس علیہ السلام مبارک عرضو کوچ لا اله الا انت سبحان انیکونته منا الظالمین چې کله موږ او تاسو دغه دعا غواړو اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک موږ او تاسو سبق راکړه ده چې څوک د حضرت یونس علیه السلام دغه دعا غواړي دغه دعا قبولېږي موږ او تاسو نبی علیه الصلاۃ والسلام بعد د دعا د قبولې دو یو نه دغه دعا هم خو درې د خپل دعا کې دغه دعا هم شاملول پکار دي او د الله تعالی په بارګه کې ما تعالی دغ غناہوں اقرار پکار ده چ الله جل شانو موږ او تاسو باندې هم رحم وکي څنګه چې الله جل شانو حضرت يونس عليه السلام باندې دای پقوم باندې خپل فضل نازل کو لوه مرتبه غي لوه ور کول لوه يونس عليه السلام عبارت د غدوا د مې پګې ډکه ویلې دي شکل موږ او تاسو ربي جل جلاله د غدوا غاړو زمو ساسو د اغانې به ختمي کی زمو ساسو مشکلات با اغا ختمي کی یونو صلی السلام واپس ول قوم ترالو الله جل شانو اغي قوم اغي با ن ایمان ورولو اغي خپل اسلام وکړلو نو الله جل شانو انسان عذاب نو ور کول غاړي الله جل شانو په بندګانو منه خل رحمت راوري خدا بندګان دي چې د الله جل شانو بارگاہ پری دي د الله جل شانو لار پری دي د الله جل شانو رحمت پری دي او شیطان په لار باندې روان شي رب عز الجلال د خپل بندګان د با دروازه هر وخت کولو دي نو موږ له هم بکار دي کچره موږ سدا چا نالګي شي چا ټول علاقات خراب شي نو دا خلکو د پرموږه تاسو خپل دروازه هر وخت کلو وساتو کو یو رازیز رشتہ دار خپل <سؤال> خپلوان مرګری سوک موږ سه تعلقات خراب کی او بیا په یوه شی په خپل غلطی باندې واپس راتل غواړي ټومله پکا د شموږه آی خلکو د پاره خپلې دروازې اغا کولو ساتو کدا دانو داد حضرت یونس علی السلام باندې په دغه واقع کې موږ د پاره سبق ته چې الله تعالی شانو د دې قوم د پاره خپل رحمت دروازې کولو ساتلې هر انسان د پاره د الله تعالی شانو رحمت دروازې کولو دی خو انسان لپکاتې چې الله تعالی شانو رحمت طرف ته واپس راشي او شیطان د غلاره دی فریق دی قدردانو موضوع موږ د خوفنا خوبونو په اړه کرام علي صلاتو السلام مبارک چې کوم تعلیمات دغه خوفنا خوبونو په اړه کرا کړی هغه تاسو په خدمت کې پیښ شو قدردانو اخري خبرات چې کله هم موږ او تاسو خراب خوبونو نو هغه نه ځان سره یاد ساتل پکار دي چې هر وخت ذهن باندې سوار کو هر وخت ذهن باندې حوی کو اور نا قدردانو مکمل هغه هیرول پکاتې شي مکمل توجه ولورونکو بلکې هغه خوب کې کوم سبق راکړه دې هغه باندې سوچ کو خپل اسلاو کو قدردانو دغه نیت باندې دا پروګرام پیښ وشي چې زموږ ټونکو وردون کې د نه اجتکرو کی او راتلونکو جمعه پورې قدردان تاسو باندې اجازه تخاوړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته